کرمون لدونکو لکتنګ به چې د خبرونه په سر کې تاسو ته دونو وکاز موږ سره د اطلاع او کلتور وزارت د نشرات رئیس هواد ملمدي شموږ به د ګرځندوی په اړه سره بحث کوو چې افغانستان ته او څمال تومره بهرني بهرنيان ګرځندویان راځي او دلته افغانستان له کوم ځان څخه لیدنه کوي او په ټولو کې د افغانستان د اختصار لپاره تومره ډينه مهمه ده د افغانستان د د کډاسووی چې افغانستان کې د هغه ګرځندوی ش دی د بهرنی هووندرو چې د افغانستان د تصویر وړاندې کولو ته چنړې تدې افغانستان اغه مثبت تصویر ورانده کی توم راډیو مهم دی اپټول کې وب ځان کې وبلا موجود هم د چې خپل داخلي زموګ دینه د افغانستان ګرځندوی حمله لنی کمر غډی شې د افغانستان هر ګورته هر کڼته هر اول سواله تمون کول شې پرتل کومي عملیاتي ستونزې سفر وک او غغذای وینو بخبرونه ک دوستان را سر ملمال کسنګ چې مخیا دهونه او کز مخسر قریص خوبای غفران ملمال ایش کرا غلس سوسیال مشورټی قریص محترم په خیر راغلی ستاره ماش وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ <coughs> العمریتاسته و بیا د ملی ٹیلی ویژن محترم کارکن کو ته او د افغانستان د مرہید ملت ته درسلامونه و نه کی هله ورند کوم په د هله انشاء الله ټول وس په خیر پیل کړي خوشاله او س ډیر مننه قریصاب چیز موږ بلنه مومل قریصو محترم العمرای به د د ګرزندوی په تړه باندې په دوړه بحثو کې څه اوس ما په افغانستان کې د ګرزندوی وضعیت څنګه کلی معلومات راکړي الحمدللہ رب العالمین ولاقیبت المتقین والصلاه والسلام علی اشرف الانبیاء و المرسلين ما بعد Uh, الحمدلله د افغانستان اغه اوسنۍ وضعیت خ امنيت د افغانستان تاریخ د افغانستان مذهبي ځایونه د افغانستان طبيعي مناظر خ کلاوي دغه خلکو متنوع خ کلي او پزډپور فرنګو فرنګونه کلچرونه او همدارنګ هغه په ډېر کم قیمت سره تمامې دونکو سیاحتي سفر د دې لامل سویدې چې د ګرځندوي صنعت د اسلامي امارت د بیا حاکم دو سره لفتح وروستا الحمدلله ډېر پرمختګ وکي دغه خبره کې ډېر کارونه سویدې پرمختګ سویدې نړیواله توجه او ختیدا خپل داخلي سی اعلانینو په تعداد کې په وضعیت کې به محدود حواله راغله ډیر ali ډیر پر پر بلک څنګه شمکه تاسو د افغانستان هر برخه هر کونجا او هر ځای به د ګرځندوی ورده چالت خلک وشول د راته وکیلانه کومه ګران افغانستان شو کولای طبي منظری لري خو بیا هم دا شاده کوم چې کدا څو مشخص کوم چې بهراني ګرځندویان د افغانستان کوم ولایتونو ته ډیر سفرونه کوي او دغه ځخ خلک نه کوي موږ دا موضوع وزه افغانستان ټول ځینونه رښتیا هم د دې ورده چې ولیدلای سي لهر ارخه مختلف ارخونه لري چې موږ تفریح لارخو ګورو کساحت لارخې ده فرهنګي ارخیو ګورو مذهبي ارخیو ګورو تاريخي ارخیو ګورو د لدن وردي خو د سم موضوع ده چې موږ کده په څوبر خو وشو ده بخوي مګ مختلف نووع سیاحانیان لرو د سیده چې مګ فقط تفریحي سیاحانیان هم لرو چې دوی رازيد <متحدث> دفغ... تفریح لپاره د افغانستان د جازيبو او خليدنکي سیاحت سي سموتورزي اغه خپل وخت په خته به خوشالي سره تريوي مګ تاريخي سیاحانیان هم لرو چې دوی رازيد به تاريخي مناطق او ثقافتي سیاحانیان و و مسلکي سیاحانیان لرو بل مګ محققي سیاحانیان تحقيقدي سیاحانیان لرو چې دوی خپل تحقيق لپاره مختلف سوک د تبي مناظروباندې تحقيق کې سوک په با تاریخ باندې تحقيق کې سوک د افغانستان په مذهبي مسائلو تحقيق کې د سایلانین هم لري یعنی کداغه هر برخه تلر سبه موږ مشخص بیل ولایتونه بیل مناطق لريس او کوم وایو چې د تاریخي او مذهبي ځایونو لپاره کم سایلانین مخ ترازی دوی تر ډیره بریده له هیرات څخه غزنی څخه بامیان قندهار بلخ د خارون څخه هم کې <applause> کابل د دا دغه ځایونو څخه دوی ډيري لیدنې او کومه مې دغه برخه تفریح او سیاحت <applause> او چکر طرف تراسو منظرو طرفه نو د دسي ترتیب راځي چې مکسره نورستان ولایت د بیا هم بامیان دی کڼړ ولایت د ننګرهار دی اب د افغانستان د تابع منظر پنشير دی کافي ساده مکسره هغه ځینو چې مثال وس د سیلانیانو لستاسې ورته اسانه دی او دوی دغه منظر وس خلیدنه کوي نو تاسې مختلف کټګوري مختلف کټګوري سالان راځي او د افغانستان د مختلف پوسې مسخه دیده نه کوي ډیره لیډرز په ځرپور خو هزار قوم نه غوړم قدرمن قریسب چې څومره کسان خو بیا هم داسو هم چې په ټوله کراته وي چې صح کاله په دغه روان کال تر څو پاتندې رسېدل د کوم ولایتونو څخه بهرني سالان او ډیر لید نه کوي د مخکمه داسته دونه وکړ ډيري ولایتونو کې چې مخسرې سالان او ډیر شمیر سب دي اغه د هرات ولایت دی بامیان دی قندهار دی بلخ مزار شریف دی همدارنګ د غزنی ښار دی د کابل ښار دی هغه ولایتونه دي سمنګان دی چې له دغه ولایتونو څخه سیلانونه لري د دې کې دی یو څه چې د افغانستان لپاره مډینو مهم دی او د افغانستان د خلکو لپاره مهم دی خپل در سلانونه راته افغانستان ته د لاپسي جذب شوی لاپسي ډیر شي که تاسو وایم چې هر ولایت یو سلانونه سیلانایږي هغه دغه ولایت خلکو ته هم ګټه رسي یی حالت مثال کښ په کایې ک ګرزی ما یو وخت کې ما په مجله کې لوستو وې کله بې مخابې سیلانونه راتل د بامیان د بوت څخه یو عکس اخیست په هغه بهټو ټکس وا ټکس په مقابل کې به هیڅ څه هیڅ کارو او اجازه نه و پټوله کې دغه سي د افغانستان لپاره دغه ساله بهرني ګرځندویان چ راځي څومره اقتصادي غټه کوي او د اقتصاد د افغانستان اقتصاد لپاره څومره مهمه ده چې دغه سیلانیان راځي او د افغانستان سره ویني چې د اقتصاد ارخته یو ګورو ما دغه نړیواله سطح باندې د ګرځندوی صنعت په ټولو هیوا دونکو کې چې سمره ودکه الټه اقتصادي پرمختګ ډیر لوی تاثیرات او تغیرات پکې راځي <applause> الحمدلله موږ د دغه صنعت د حمايي له ادرسې یعنی څنګه <applause> چې اسلامي مرده دغه صنعت حمايه کوي د خبر خپ ته توجه کوي دغه خبر خپ وزیر سختونه باندې کار کوي اطلاعات او فرهنګ وزارت نو دخلکو په اقتصاد کې ډیر مثبت تغیرات راغلي دي <applause> موږ سره یعنی پزورګونو کسان د سلګونو زره کسان موږ ویل شو چې په دغه صنعت برخه کې به مستقیم او غیر مستقیم ډول کار کوي ام داوس یعنی دوی دغه لارې کې فعالیت کوي امدارنګه دغه په تعداد کې ډېر تغیرات راغرل وړور وره چې د خپل د غلطه برخه کې ترانسپورټیشن برخه کې موږ لرو چې د برخه کې خلک کار کوي اغه اقتصاد اغه څرخه تاویږي د هوټلداري په برخه کې خلک کار کوي د ترجمانۍ برخه کې ستنه امدارنګه د سیاحتي شرکتونو دی د خصوصي سېکټر سره پامانګي یعنی دا ټول دا موضوعات د لامل سوې چې خدمات خیره اسي او د خدمات پردېجه کې سیلانان ډېر رسي او په مختلف برخه کې خلک مصبت تغیرات خکار سوې لري همګلی ده وختم دا د بهرنوی ګرځندوی مسله ورادو په خپل نن په پاکستان کې داخلي کې ګرځندوی مونګلرو لانی کومه از مونګ هوا ډول وس هغه ځای نه چې خپل مان ولدل په تیرو درې کالونو کې مزور غو ميل دلاو د نجديره او د غيزه خميل دنه او کای انداز زمينه متبرابر شه شازماب شندير کسان د غځويشت بلا بل ولایتونو ته وی غځ خیلدنه کړی یواز ما ولدل یو ملګر مې هم په کې و د کندهار نه تقریبا یو کاستر ډاک تقریبا چې کمو شل دوه وشت کسان راغلی و دې حرکت کړو د نګرهار په طرفه د چونر ته نوريستان ته تل نو دغه خپل د ننه د داخل ګرځندویان د تاسو مسلې دی یو خدای د موږ د اقتصادي غټه دا چې خپل په هغه ځای ولایت کسان موږ غټه کړی دوه مسله دغه فرهنګونو لیدل ډیر اړین مو مهم دی وخت کې ب کچا مو تاویل چې ک ته نوريستان ته لار شي دغه فرهنګ شادزنه په کړه نو چې هغه کټال ته وکړي شادته باندېغه کسان په غوسه شي یعنی دغه خپل د ولایت ورتاګ دغه و پر هنګ لیدل یو د بل سره کناستل د تل اتحاد اتفاق جوړول څومره ګټه کوي چې د داخلي ګرځندوي لخص کوي چې د داخلي ګرځندویانو په تلو دا وي الحمدلله دغه ولس پخپل ذات کې مین لري پخپل ذات کې دغه تلاش لري چې څنګه یو بل سره اړیکې او پالې څنګه <تصف> د اختلافات نه لري او څنګه په د مینې په فضا کې ژوند وکړي نو دغه نظریه دغه خپل فکر د دې لامل سره وایي چې او بیا دغه فکر د تطبیق لپاره امنیت تر ټولو اساسي موضوع ده چې په خوونه الحمدلله د امنیت راتک سره نن له کندهارا کوزن را ولړی کی تر بدخشان ازی کتر پنشي ازی کختر نورستان او کونر ازی یعنی هیڅ تون ضرورت نهسته یا دغه ارخنه چوک پاسیږي هغه جنوب ولایتونو ته ځی یا هرات ته ځی یا مثلا د نورستان او دنګرهر نه په دې ارخزه نور ولایتونو ته شمال طرف ته او یاهم غرب جنوب او جنوب طرفته نو دغه برخه کې دومره یو پیوړی تغیرات راغلی چې امر ته ویل دغه خلک په دغه تلاش کې چې څنګه افغان خلک افغانستان دوی نه خبره داخلي خلک یعنی هر څو غوړ خپل کور معلومات ورې د خبر کور خلک او خوان وخلي موږ سره کده اماره له ادرس او ته و ما د اسلامي امارت په لمرې کله چې حاکم صلی الله علیه دوباره طرفت حروستا موږ سره د 1500 سیلانینو تعداد ثبت په دوم کال کې چې الحمدلله امنیت سو ولس آرامتي احساس کوي دغه تعداد بینځه میلیونه تقریبا وخت oh, oh, oh. او دا دریم کل دغه تعداد 9 میلیونه ته تللی ده ما شاء الله یعنی دا اغه د دوخمنه اغه ټول تبلیغات چې ګوی افغانستان یو خفه هوای دی افغانستان یو داسې هوای دی چې خلک په عذاب دي افغانستان داسې هوای دی چې خلک خوشحالي دا دا و و و نه لري د دوخمنه د ټول دوخمنه تبلیغات پر مخ باندې یو درنسا پیړه ده دلته ژوند روان دی ما درته ویل چې 9 میلیونه داخلي س اعلانيان د دې ښکارندوي کې چې الحمدلله دی ولس کې ساسه الحمدلله دی ولسک خوشحاليسته دغه ولسک آرامتي احساس کوي امنيتسته دغه ولسک نور هغه اختلافات چې دوی فکر کوي مذهبي اختلافات تلمن و هي قومي اختلافات تلمن و هي یا هغه چې دوی وېدلته قومگرایی د ډلیزم سیستم د یو شی دوی وي د دې ټولو پر مخ یو درنسته پیړه د urur ولید امنيت فضا حاکم دی دغه امر او قومختخي چې دلته وطن کې الحمدلله پته مانه معنا بندستونځ حل دي او شتستونځ ته اسلامي مدرسې دی کی او حل ته چمن تیار دي پزړپوري یو څه چې د ګرزندوی لپاره په مهم وړي دی هغه د ګرزندوی د لپاره زمينه برابرخه نورستان تر ډیر به مینوال لري خپل افغانستان کې نورستان ته لار شي د غیظ خلیدان او کمدارنګ بهرانيان هم د مینوال شته نورستان د تبيش کول او څخه خوند وخي او غني دي تخوګودي یو مسله نورستان لاره ده چې څه ستونځونه ده چې د لارې په فیک کوم چې اوسه په سرو کې شو دا په جوړیږي په ختنه بلم دغه کوم چې خپل ګرځندوي ته څومره به زمينه برابر شي هغله مثال د هوټل نشن په ټول نریستان کې دوه درې هوټل دی هغه ډیر کم دي ځن رستان مثال ځکه ور کم چا یو څلره د شات نور ځین کیو همدار که په بامیان کې ګرځندوي ته مثال په معیاري توګه په خدمات برابر شي دا به د ګرځندوي په واده کې لا ډیر امرسته و نه کړي دغه خبرخه دا چې موږ و یو څنګه د ګرځندوي صنعت ته و ده ور بله بله د ګرزندوی صنعت د ود لپاره یو مهم عنصر چې د اغه د زیربنا او بیا رغونه ده د غبرخ ته توجه پر اړتیا ده د دلاطو کلچر وزارت مشخصا یوازې په تیر کال کې په سلورو مهم او اساسي جیونو کې د هوټلونو په جوړولو کار روان کړی چې یو دغه خځ د نورستان ولایت دا دا دیر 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 دی دغه تر ډیره څلور سده باندې تقریبا نجدي وخت کې به دغه هوټل تکمیل شي ان شاء الله اوس خلک تجربه موسم هم راځي ممکن د نورستان په سیمه کې په هوټل باندې کار روان دی ډیر معیاري سندرت هوټل جوړی کیدلو لپاره د پروان په سیدو کاپي سا د کپرون د سیدو منطقه کې ادل ته هم پوټل کار روان دي مینارجام غور سره پوټل و نه کار روان دي ده ده و د هغه مناطق د سلور منطقو کې د هوټلونو کار زازي اریوب منطقه کې چلته دی و هغه زازي اریوب هغه <تصفح> تفریحي صحه چا الته هم پوټل کار روان دي یعنی بر روان کال کې هوم مقدس پیران لرو چې نو روزیونو کې د هوټلونو دلته د جبرخه کې د لار موضوع هم د موګ اړوند اداراتو سره وزارتونو سره همغیله وروه الحمدلله وس د نورستان پر سر کار روان دی او همدارنګ مختلاش ده چې د ځیر ساختار ځیر سخت ځیر سختري برخه کې مختص کولای شو یعنی ټول نظام د ته متوجده او مخصوصا اطلاع او کلتور وزارت الحمدلله کوم فعالیتونه چې کړی دی دخه مثبت نتیجه ورکړي او ګرځندوی سنت په واده دی دا هوټل نه با دولتي په اطلااتو کلچر او د شخصي سکتور د دولتي او ټولنه جوړولو بلم مهمه مساله په خصوصي سکتور هم بيادل تفالیتونه کول شوغه اجازه شته دا برخه په ټوله کې په ټوله کې یعنی اسلامي امارات بیا مخصوصا په د غرزموي برخه کې ډېر مخ په واده د اطلااتو کلچر وزارت د خصوصي سکتور د خاص توجه کوي هميشه په تلاش کې دي چې د خصوصي سکتور سره په همغږي ځکه د خلقو تجارت بیا درونه پیدا کوي ملت کې د اقتصادي چرخه په تاوی دوره چې طول خلک دې مستفيد شي ګټه وخلی هدف دغه دا چې دغه زپلې ملت به په طول برخه کې سهیم وي دا نه چې هر سده دولت وي او اطلاعات او کلتور وزارت دا واست خصوصي اداراتو سازمانو او شرکتونو سره په مانګې ډیر خص علي ترون کړي د مخصوصن د ګرځندوي برخه بله ډیره مانا مخکیم یادونه وکړل په چې د زموږ خبرې ډیر تکرار نشي افغانستان یو د افغانستان حرتي مپ دی باندېار چې خلک ورڅو وغوغه د خلیدنه او کې غوژن ولایتونه به ډیر مشهور دي مثال زو توبایمه د غزنی ولایت کې هغه منارونه چې ولار دي د ډنګ منارونه دی او کله سره د غزنی ولایت لا چې یو بیل احساس کوي او بل په خوند د غفزات ښاخلی پټوله کې کړه سوایم قدرمن قاری صاحب چې ځن ولایتونه چې ډیر ګرځندویاند لري د دې لپاره به حتممن پراتن کیپلونه وي اساس پلونه به هم لاند محل <سؤال> منځ محلې هوکد محلې په دې برخه کې اساس نظر په دې تړا باندې اخلو مخکمه تاسو ویلي دغه ګرځندوی صنعت چې و د کوي سو برخلري مشخص یو دزرساختارو برخه ده دا. بل دامنیت دا مساله ده دا. بل دخدماتو مساله ده بل دغه د فرهنګي جاذبو يا د تورستي جاذبو او تبلیغاتو موضوع شي مونږ okay. څنګه د تبلیغاتو لاره وکولې شو د خلکو تواجود او اخترو سره څنګه وکولې سودخه امنيت په تطبیقولو سره اغه یو دزر. ورکو څنګه وکولې شډیر په خپله قیمت سره د خدماتو اند کول لپاره هر چاته د زمينه برابر کوچی وکولې سیاحت کی څنګه کولې شو د زیر ساختارو برخه کی دغه کوم سره کون او لارې چې د مسیرونو تزیید د تفریحی ځایونو ګرځندوي ځایونو تسي دغه لارې بیا ورغه وسنګ هوټلونه پومن یاریونه رول سټانډرد سره جوړ کو نو دغه ټولو برخو کې اطلاعات او کلتور وزارت په تیر درې کاله کې هم د خپل امکانات په پکتو کار کړي را روان کاله پر هم پلان لري او د ټولو برخو ته موږ متوجي او وخت په وخت یعنی په دوامدار شکل سره دغه تحقیقات روانه مو د انکشافه ګرځندوی تحقیقاتو برخلرو چې څنګه دغه و غزه او څنګه د پراخ کو د پراختیا <applause> برخه کې برخ دغه تیمونه هميشه سره وي کې تحقیقات کوي چې کوم زیونه په کم مصرف مونږ یو خمه عیاری تفریحه سره جوړولې سو تاریخي صحو <applause> کې کم خدمات ته ارتي لري د ګرځندویان دې ټول برخه ته اطلاق کوي په توګه او ان شاء الله دغه برخه کې په مثبت اثرونو هم وګلرو خوشاله اوسئ قریته د ورسته پختنۍ کوګه زد دوه پختنۍ کوم یو دا چې کلا چې د بهراني ګرځندویان افغانستان بلابل ولایتونه دغه وی ولا ته د خلکو خصتاس هیل 1800 چقلن هغه افغاني اصل کلچر دی توکي دی قديمه که دغه څیو څه ورته ونه کړی چې هغه ګرځندوي بیا منفي پیغام خپل حیوات ته ځان سروي شي دویمه مساله د داخلي ګرځندوي را کل شي موږ داخلي ګرځندویل تپریخ هیڅ متزيده غو مثال د निजाفت ساتلو دغه ځې خلکو د فرهنګ او د خیال ساتلو لپاره byteArray 200 خصتاس پیغام اور ا پټول کي پیغام ده دی چې افغانستان الحمدللہ هغه خپل مل م پالن کوم فرهنګ چې لري هغه د شرافت کوم فرهنګ چې په دغه باندې معروف ده تاریخي ارخنه خو بدبختانه د ورستې اورنګون او د افغانستان هغه حیثیت ته غنوم ته په یو ډیر غلط معلوماتو په اساس باندې صدمره سوالي یعنی ضربیلی د لید د مونږی ډیر بدخلک معرفي کړو د نړي په مخ کې د افغانستان د خمنانو نوزمه پیغام ده چې دی ولس هر وګړي ارخپل اسیم شریف او بع عزت فرهنګ دی اوسیلانی سره د مخکدو په وخت کې وخی یعنی <تصفح> کچرت د ملمستیا موضوعوي کچرت د اوسد لارخونی موضوعوي کچرت د اوسره دیو بل موضوع کې د همکاري موضوعوي دغه ټول برخو کې هر هغه څه چې دوی ور سره مخ کیږي او سیلانی ورته ارتياوي دوی لري باید د ځل اخلاص الټهم کاری وکي څو دغه افغانان هغه کم حیثیت چې کوم ضربه دی خلکو رساوله په دا سال کې اصلي کې نه راسيدل خو یو غلط ذہنیت جوړ شوی دی افغانان افغانو په تره دغه محوشي او داخلي سیلانیانو نمдир غختنه جديده ده چې دوی دغه برخه توجوه کوي څنګه چې دوی ته دغه موضوع یعنی جالهبه د خندور کوي چې وزي تفریحي خله صحیح خلیدنه وکي خو کډی دغه خبرخه نضافت ته توجهونه کی هاغه برخه د خکول او پاک پاکټی برخه کې توجهونه کی بیا لپاره که اخځي خرابي دغه خپل ځنه ورته کیږي لارسي <applause> نو فرهنګ دغه ایجابوي ارزښت دغه ایجابوي چې موږ خپل فرهنګ ته په کتب باندې خ د سیمه خ پاک وساتو دغه فضا پاک وساتو نو دا خبرخه ان شاء الله بهر روانه کی هم د پراختیا سبب کی هم د دغوی د بیا ورتګ زړه ورتګ کولای شي بهر روانه قطرمن قریصایب خوبایب غفران د طلاتو کلچر وزارت د نشراتو رئیس هوایان چې موږ سره خبرونه کوي ګډون وکړ تاسو چارت کی بریا وغړ عزتمن ان شاء الله